سالم انسان هیڅکله هم د ستړیا احساس نه کوي، ښه اشتها لري، په اسانۍ سره یې خوب وړي او په همدې ډول بیداریږي. هغه په فکر او عمل کې پوره دقت کوي او رښتینی وي، ځکه رښتینولي هم انسان ته ذهني ارامتیا ورکوي. بردباره وي، تل د خلکو قدر او احترام کوي. که غواړئ د نورو خلکو خبرې واورئ، نو هڅه وکړئ د داسې کسانو سره ناسته ولاړه وکړئ او خبرو ته یې غوږ ونیسئ چې تل مثبتې خبرې کوي. له هغو کسانو سره چې تل ناامیده وي او تل منفي خبرې کوي، په خپل ژوند کې پاتې راغلي وي او غواړي چې تاسو هم د ځان په رنګ کې ناسته ولاړه مه کوئ. هڅه وکړئ له هرې ممکنې لارې چې امکان ولري دوی د ځان په رنګ کړئ، تر څو یوه بله ښېګڼه مو هم کړې وي. که د دې لپاره په تمه یاست چې کله پوره شوئ، له هغه وروسته به خپل ژوند ته تغییر ورکړئ، خپل ژوند به مو بې ځایه تیر کړی وي. هڅه وکړئ همدا اوس چې څه ډول یاست په همدې حال کې له ځان سره مینه وکړئ، ځکه له ځان سره مینه کول انسان ژوند کولو ته هڅوي، تر څو د ژوند کولو په پوره معنا پوه شو چې خدای پاک د څه لپاره پیدا کړي یو، دندې او مسؤلیتونه مو څه دي. د دې سوالونو حل ته ځان پیژندل وایي. لومړی باید خپل ځان وپیژنو. کله مو چې خپل ځان وپیژنده، خپل خدای به مو هم پیژندلی وي. د دې لپاره چې له خپل ژوند څخه خوند واخلئ، له وړو او پرله پسې خوښیو شروع وکړئ. د لویو او کله ناکله خوښیو د لاسته راوړلو لپاره مو خپل وخت بې ځایه مه تېروئ، ځکه لویې خوښۍ په ژوند کې ډېرې کمې وي او کله ناکله پیښیږي. تاسو باید د دې وړتیا ولرئ چې په ډېرو وړو څیزونو هم خپل ژوند په خوښۍ سره تیر کړلای شئ.